غزل دی چې کوم اذیت کوم کیفیت کې یم نه پوهېږم کوم اذیت کوم کیفیت کې یم نه پوهېږم یو نامعلوم د درد شدت کې یم نه پوهېږم او ماته د ځان ادراک هم نه کېږي چې شته یم که نه ماته د ځان ادراک هم نه کېږي چې شته یم که نه نن سبا داسې یو حالت کې یم نه پوهېږم نه راته مرګ را درومي نه زه زندګي کوی شم اخته په داسې مصیبت کې یم نه پوهېږم. سلامونه ملګرو ستړي مه شئ ګلزبان بېقرار یم او د خپلې پاڼې ګلزبان بېقرار نه تاسو سره نیغ په نیغ یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ دی د صحت په جامه وي که درمنو یاد دې وي نن را سره ډېر ګران او محترم دروند شخصیت صالح نادان صاحب ناستی کوي زموږ ډېر ښه یار نو ډېر وخت پس ورسره ملاقات وشو نو خوشحاله هم ډېر زیات شوم. نادان صاحب ډېر زیات هرکلی ستړي مه شي او د پېښور په راتګ هم نه خوشحاله شوم چې ومې لیدې خدای دې لاره راکړه. ډېره زیاته مننه قدرمن شي خوشحاله اوسئ چې زه مو د خپل پروګرام جوګه وګڼلم قدرمن شي او دغه ټولو ملګرو ته سلامونه او نیکې هیلې م وایم او دغه څه شعرونو غوښتنه تاسو وکړه دغه څه شعرونه دي چې بس یو ته وې او ستا مخ ته مې کتلی بس یو ته وې او ستا مخ ته مې کتلی د نړۍ خلک مې واړه هېرولی او لاړ شه یاره سویری را سره دی پروا نشته چې پخوا وې رانه تللی او که دا زړونه هم د ځمکې په مثال وې ما به مینه په هر زړه کې وې کرلی او طلبګار به زه د نورو ښکلو نه وې طلبګار به زه د نورو ښکلو نه وې تا که لږه شانتې مینه راکولې او زه نادان به خاموشۍ ولې وژلم خو چې ته را سره یاره غږېدلې ځان په ما او زه په ځان باندې تاوان یم زه له دغې پریشانۍ نه ډېر پریشان یم ځان په ما او زه په ځان باندې تاوان یم زه له دغې پریشانۍ نه ډېر پریشان یم او ما ته نیمه لار کې نه یې پرېښې یاره در سره لکه سایې په شان روان یم ما ته نیمه لار کې نه یې پرېښې یاره در سره لکه سایې په شان روان یم او یوه ورځ به ګوره ځمکې ته را پرېوځې داسې مه وایه چې زه بر اسمان یم او د پښتون د حق غوښتنه مې ترې وکړه دا نن ځکه مری ناویزان یم د پښتون د حق پوښتنه مې ترې وکړه دا نن ځکه له مری ناویزان یم او زه دا ستا له دو مخۍ نه ښه واقف یم که هر څومره زه ناپوهه یم نادان یم ډېر ښه دی نادان صاحب یاد دې له ځانه زه شړلی نه شم اشنا بیخي دې هېرولی نه شم او وایم ښکلو ته به نه ګورمه څه وکړم ځان سنبالولی نه شم وایم ښکلو ته به نه ګورمه څه وکړم ځان سنبالولی نه شم او زه د خپل ځان نه دومره لرې لاړم بیرته مشکله ده راتللی نه شم زه د خپل ځان نه دومره لرې لاړم بیرته مشکله ده راتللی نه شم او خدای په امانۍ به درته ووایمه زندګۍ نوره دې زغملی نه شم خدای په امانۍ به درته ووایمه زندګۍ نوره دې زغملی نه شم او مجبور یم زه به ځان وژنه وکړم رقیبه تا چې زه وژلی نه شم مجبور یم زه به ځان وژنه وکړم رقیبه تا چې زه وژلی نه شم او ټوله دنیا زه پرېښودلی شمه خو محبت نه اورېدلی نه شم او نادانه دومره زه بېوسه شومه چې زه خپل حق له چا غوښتلی نه شم. ډېر ښه دی نادان صاحب. نادان صاحب نور څه دی نه غزل نیم به درته بل ووایم چې ښه دا غزل دی چې ما ځان له خپله تنهایي خپله اسره پیدا کړه ما ځان له خپله تنهایي خپله اسره پیدا کړه بل مې دا ستا د هېرولو وظیفه پیدا کړه او شکر دی زه د باچا خان په نظریې روان یم بې نظریې سړي ځان له نظریه پیدا کړه او چې زه جدید وخت کې دومخې خلک نه پیژنم چې زه جدید وخت کې دومخې خلک نه پیژنم په دې نړۍ کې ته زما په شان ساده پیدا کړه او چې په اوبو په سراب کې فرق نشي کوی چې په اوبو په سراب کې فرق نشي کوی لګیا دی وای په صحرا کې موچینه پیدا کړه او نادانه ته په نړۍ کې ښه کوي انسانې که چېرې تا په ځان کې لږه حوصله پیدا کړه هجوم پرېږده
د خپل ځان نه لرې زما هجوم پرېږده د خپل ځان نه لرې زما زه په نوم د هر انسان نه لرې زما او ځان په مو زه په ځان باندې تاوان یم بس همدغه یو تاوان نه لرې زما او دواړه نه اوري زما د احساس چغې هم له ځمکې هم اسمان نه لرې زما دواړه نه اوري زما د احساس چغې هم له ځمکې هم اسمان نه لرې زما او خوشحالي کوي په بیه درنه اخلم که خفګان وي نو خفګان نه لرې زما او که ګویا شوه نو سایه به داسې وایي که ګویا شوه نو سایه به داسې وایي تنګه شوی یم نادان نه لرې زما ډېر زیات ښه دی ډېره زیاته مننه نادان صاحب د وخت راکولو مو یاره ستاسو نه هم مننه خوشحاله اوسئ چې دغه پروګرام مو را جوړ کړو مننه الله مو لره راته خوشحاله اوسئ مینه قدر ډېره